عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دا مسند بزار یو دا حدیثو کتاب دے دا مسند بزار روایت دے عائشہ رضی اللہ تعالی سو گورے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی چی او زنانا ما کررال از ما کور ترالا او چې ما سره درې کجوري وي دویا ماشومانې وي ماشومانې او یو دا زنانه وه چې ما هغه درې کجوري راوخیشتې او دغې زنانه له ما ورکړې وی چې زه دغې زنانه ته ګورم یو کجوره یې یو ماشوم له ورکړه او دا بله کجوره یې دغې بلې ماشومې له ورکړه او یو کجوره یې ځان سره په لاس کې ونیوه چې کله ماشومانو هغه کجوره خلاصه کړه نو بیا مور ته وایي چې موږ له کجوره وی چې هغه کجوره چې کومه په لاس کې وه ورسره عایشه مبارکه فرمایي هغه دغې مور راوخیسته او په منځ باندې نیمه کړه نیمې یو له ورکړه او نیمې بل له ورکړه او په خپله باندې ونه خوړه وی چې بس هغه زنانه لاړه وی چې کله لاړه ما ته دا خبره ډیره داسې ناشنا غوندې ښکاره شوه چې دغې خپلې مور دغې ماشومانو سره څومره حسن سلوک او یو ښایسته طریقې ورسره وکړه ناشنا راته ښکاره شوه دا کور ته لاړه او محبوب علیه صلات وسلام مبارک کور ته را داخل شو وی چې ما دا قصه پیغمبر علیه السلام ته وکړه چې ما ورته وفرمیل یا رسول الله مبارکه داسې یو زنانه راغلې وه هغه چې دی درې کجوري ما وله ورکړی داسې طریقه یې وکړه چې ما ته حضور مبارک وفرمایل چې همداسې یې وکړه دا تاسو چې څه یې داسې وکړه چې ما ورته وی چې داسې یې وکړه وی چې راته وی فرمایل چې مور یې ځان دپاره جنت واجب کړه په حسن سلوک باندې مور دا څه چې تاسو ووي که داسې کړي مور یې ځان دپاره جنت واجب که نبی علیه صلات وسلام ورته مونږ او تاسو دې نه محروم یو مونږ او تاسو چې کله خوراک کړو او ماشوم راشي بند یې کړو کله چې خوراک کړو او ماشوم راشي کټ لاندې تیر کړو خوراک کړو او ماشوم راشي هغه سیس په جیب کې واچو چې هغې ته ځان ناخبره ځان ناخبره ماشوم مونږ ته بار بار یي مونږ ورته اشاره مونږ سره خو دا سیز نشته څومره بل طرف ته روان یو دغه هغه انسان دی چې د ده په قسمت کې ځان دپاره عجوب د جنت نشته قسم دی ته ورکړه دا خوراک ځان سره یې کېنوه خوراک طریقه ورته وښایه